بسم الله الرحمن الرحيم. رازو باور بوينت باور بوينت کی تقریبا دیز فور دا سمایل انفو پر دا غن روس تم سره بل کمانډ چې دی ریسنت دی ریسنت کې دا کم فایل نه چې ما موجوده استعمال کړی هغه دلته راځي او کم فولډر چې ما استعمال کړی دلته راځي کاغه موجوده فایلونه کوم فایل ستا په کاري مسند زما دا په کاري کلیک کو ډایرک کلاسي کا موجوده فولډر کې کوم فایل مان ستا په کاري مثلا ماته مای افس ډیټا کې چی شي په کار دی دا مې په کار دی ډایرک کلاسي ارزه کې چوسي اندا غزي نه دي کنه چې موږ استعمال کړی دي یا فایل مته کې سیف کړی یا فایل مته خلاص کړی دي او دا فایلونه چې موږ استعمال کړی دي دا فولډر ته پریزنټیشن سیشوا بل کچیر ته غواړ دی سینا همیشه دوه یا درې فایل نه چی زې استعمالوم اول ریسنت فایل نه ماته دلته وخه بدل ته کولای شو ټولګا کوئیکلی اکسس دس نمبر اف پریزنټیشن ریسنت پریزنټیشن هاو مچ 3 اف دیم three of them ار ډیسپلیډ هیر سیشوا ته تم چې نه یوم زما پکاره نه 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 خېدته ریکاور ان سیف ډاکومنټ دی سینا موږ کولای شو ګورها مونږ چې مخکې ویل هغه فایل چې موږ سیف کړی نه دي جنم کولای شو نیو کچېری غواړی تا ته نوې پریزنټیشن راوړې په سره ځان صحیح شو بلینک پریزنټیشن بیا د نه استعمال دا کوم مثلا خالی پریزنټیشن ستا په کار دی بده کلیک کوو بیا تاسو وایې کریټ نو تاسو کوي خالی پریزنټیشن راوړې سو ګور خالی پریزنټیشن نه راوړې بل کچېری ته غواړی ریسنت ټمپلیټ ګور یو خو سیمپل ټمپلیټ دی تیار جوړ شوی پریزنټیشن یې د مایکروسافت پتنا مایکروسافت کمپنۍ ده کنه چې دا پروګرامونه جوړای شو هغه تیار جوړ شي ټمپلیټ مونږ ته راکړي کچې مونږ نو کوي وسنګ پرزنټیشن جوړ کړي تیار ډیزاین نو مشته سو هستا هستا ډیزاین نو مثلا ما په دې کلیک وکړو کریټ کلیک اوس ګور دې کې هستا هستا ډیزاین نه دي فقط ته کې انټری کې نه دلته ودا امپلاین کوم چې ټریننګ ورکې دا غنی امپلاین مونږ نه دی پکې دا پرزنټیشن نوم دی پکې پرزنټر نوم دی پکې دا پرزنټیشن ډیټ دی پکې عند سينور نور ورته معلومات دې لیکلې پوه شو فقط ټیکست ایڈیټ کوي تیار کوي دا تیار یو ډیزاین د پریزنټیشن پریزنټیشن څنګه جوړي نو دا ټمپلیټ ټمپلیټ مطلب جوړ شو مخکې نو نو تاسو ګور ما استعمال کړه زه کلوز کوم خو چې بیا کله فایل تر ازمه نیو ځان نیو کوز ګور ریسنت ټمپلیټ چې ما استعمال کړی هغه دا کوم چې استعمال پرې کلیک راځي سکه ماته کلاسي تین سم مسله شته ښه سره ست تین جنو پریزنټیشن د پارا سټایل نه چې کوم سټایل ستا وخت به کې مثلا دا دا ته مخ کې مونږ وکړو نو بیک لاړ نو دا می استعمال ولا شي تا که چیرې کوم ټمپلیټ استعمال کړی هغه مونږ سره دلته راځي کوم تر اوسه نه دی جوړ کړی بل نیو فرام ایگزیسټنت تا سره ایگزیسټنت ټمپلیټ دی دا غو ډیزاین اخلي په دې باندې اپلای کړي مثلا تا سره کمپیوټر کې دی دا غي دا ډیزاین زما په کار ما خپل سکی ما راوړی دی او په صورت یې اندیږي موږ کولای شو نوې پریزنټیشن راوړو او دا لاندې چې ګورې دا دا هم پریزنټیشن دی ټمپلیټ دی مګم دا په ویب سټ کې پردې www.office.com نو که چیرې دا ته خلاصول غواړم مثلا زه اوارډ سرټیفیکټ خلاصول غواړم نو چې په دې کلیک وګوره کار نه کوي انټرنیټ نشته مثلا کنه نو تاسو وي انیبل ټو کنیکټ ټو office.com انټرنیټ نه لري ځنه شم کولای تاسو دې ویب سټ سره کنیکټ کوم که چیرې تاسو انټرنیټ ټرای اگین باندې کلیک کړئ مطلب بیا کنیکټ کیږي او دا شی تاسو ډاونلوډ کولای شئ نو زیاتره دي کوم چې استعمالو بلینک پریزنټیشن استعمالو او سمپل ټمپلیټ استعمالو بس خوش په خبر باندې بلینک باندې کلیک کیږي او بیا څه وته کریټ موږ سره بلینک پریزنټیشن لري اګه هم چې پنځه کې تاسو پکې کولای شئ دا نه پدې دین نو څه موږ سره دی پرنٹ زه غواړم د خپل پریزنټیشن څه کوم پرنٹ کوم ها اول د ټول نو مهمه خبره ده چې تب خپل د پرنټر نوم انتخاب وي چې د کم یو پرنټر په واسطه دا ته پرنټ کې اکم پرنټر چې تاسو انسټالي دا غي نو نه ټول د سکیږي راځي خپل مثلا زه غواړم د دې پریزنټیشن پرنټر په واسطه باندې خپل فایل پرنټ کوم صحیح شو بیا ته ته ویرو رام دا یو کاپی د پکار دا دوه کاپی د پکار درې مثلا بورو ناشته د کمپیوټر نوټ ته دوه کاپی وته یو ته صحیح شو تاریخ پرنٹ کے سٹنگ میٹنگ کو ضرور نہ کہ کڑاری کے پرنٹ کال
ډایرکټ پرنټ کولای شي خو نه سیټنګ ضروري دي. دې نه وروسته موږ سره څه شي دي څه شی پرنټ کول غواړئ؟ پرنټ آل سلایډس ټول سلایډونه پرنټ کول غواړئ؟ پرنټ سلیکشن ما یو دوه سلایډ دلته سلیک کړي دا مې سلیک کړه دا مې دوه دانې سلیک کړي دي صحیح شوه؟ نو مثلا دا مې سلیک او دا مې سلیک کړه نو زه چې اوس کله پرنټ کړې کړم ګوره ما ته صرف هغه دوه سلایډ څه کوي پرنټ کوي نور مشته ما سره سر یو نه څلورو پورې خو که زه ورته یم چې پرنټ سلیکشن نو ما ته څه کوي ګوره اول سلایډ زما دوی دریم سلایډ شو او دویم سلایډ زما څلورم سلایډ شو که ما خو دا دوه دانې سلیک کړي کنه نو او که چې زه ورته یم چې پرنټ سلیکشن نو ما دوه دانې ما ته پرنټ کوي نو نه پرنټ کوي او که آل ورته وویلې او که زه چې نه کوم ځای کې ما کلیک کړی دی ما په کوم یو کې کلیک کړی دی اول کې نو کنټرول پی چې زه کله کلیک کوم زه تم چې کرنټ سلایډ هغه سلایډ کې چې ما کلیک کړی وي تا په اول سلایډ کلیک کړی ټول سلایډونه څو دانې شو زما او که چیرې زه دوه دانې سلیک کوم دا مې سلیک کړه دا مې سلیک کړه اوس که زه کلیک کوم نو کرنټ سلایډ ته واخلم زما ګوره سمې وکړه کرنټ سلایډ مو واخلم کلیک مې په کوم کې وکړ درېم کې نو زما څه کرنټ سلایډ زما کمی شو درېم شو صحیح شو بل کسٹم رینج تر تخپل وای چې ورور دا اول نو واخله تر درې مو پر پرنٹ کړه نو ما پرنټ کړه او اول سلایډ بیا پسې دویم سلایډ بیا پسې دریم سلایډ دس دی کسٹم رینج هم تر تور کولای شي چې تا خو پوسی هغه نه لاندې بیا موږ سره پرنټ هایټ سلایډ ته وښیم کنه هغه پرنټ هم کنه هایټ ان سلایډ نه کوم موږ سلایډ هایټ کړو نو ګوره که زه ورته وایم چې ما ته آل سلایډ پرنټ کړه نو ټول څو سلایډ ما ته پرنټ کړي څه کوم غدا اپشن هم ته ویل چې پرنټ هایډ ان سلایډز که چیرې دنه کلیک چلے رکھم بیا سر کیږي درې شو ځکه یو کوم هایډ کړه دا هغه به ایکسکلود کوي انکلود کوي نه ان یو باسې ترې نه انکلود کوي نه به صحیح شو نو زه ورته سوال مو چې نه دا مې شو پرنټ کوا او آل سلایډ ماته پرنټ کوا بیا دنه ورستا دا سلایډ چې ته پرنټ کې یو صفه کې یو سلایډ راشي خدا کې یو صفه کې یو سلایډ پرنټ کوم پتا لیوري اند څه کار کوي ځکه سلایډ کې خلق ټیکس ډیر غټ لګي نو یو صفه کې چې سلو سلایډ لري شي ډیر خیبه خو شي خبر باندې نو څه کوم نظر اعظم ته چې نه ما د څه چلو کا یو سلایډ کې مثلا اول خو چی فل سلایډ پیج سلایډ پرنټ کول غواړي نوٹ پیج پرنټ کول غواړي ګور او کته چې نه زه ته چې نس م کول شي اوټلاین پیج پرنټ کول غواړي صرف هغه اوټلاین پرنټ کوي ته اگر ٹیکس پرنٹ کین نو ڈیزائن بھی جائے نو پرنٹ زر تم چنا ما تس چلو کا یو سلائیڈ کے درے سلور سلائیڈ پرنٹ کا مگم ہوریزنٹل دسی کوچی شے اصلی دا زمان گن سلائیڈ نو پرنٹ کا بھی ہین آٹس پرنٹ کا تم صحیح شما کولی شے ات سلائیڈ اوور کی خود سلور نا چیزی اچھی بے خوان نا کی بل گورا فریم سلائیڈز دا فریمونی اتا پرنٹ کم دا شاو خطا گور دا لائم جلس نے نمی پرنٹ کاؤ تو پرنٹ کے کلک ہو گئی بل سکل ٹو فٹ پیپل چھ پدی کلک ہو کے دا سکے دا سلائیڈ نو صفے سرا فٹ کی جاتا دا ہی دا کمان چھ مشن کلم پرنٹ کولا دے بدن کلک کوی بل ہائی کوالٹی کی مادہ پرنٹ کا بل لکھ لی گورا این کو مارک اپ منگا پدی کی مارک اپ مارک اپ کمنٹ چھ نہ دے استعمال کرے کچری کمنٹ چھ شو سی تو واڑ چھ ہم پرنٹ چھ صحیح شو نو تو کولے چھ دیجن سو کے اور پچھ دا کمنٹ ماتا پرنٹ کو کنٹرول پی ورچ کلک کم دل تراش مو تو چمات نو کمنٹ پرنٹ کو ویاس کی ماتا پرنٹ کو سو کمنٹ پرنٹ کی کمنٹ اس خوشی سے شیئر دی صحیح شو دم پدی ون کلک کو دن لاندی پرنٹ ان ون سائیڈ دا سلائیڈ صفی پہ یوم مخوان پرنٹ کو کنا پدوار مخوان بنے بہت صحیح صحیح شو دم بہت صحیح دم بہت صحیح دا یو طرف نہ پرنٹ کی بلی بل طرف نہ او زیادہ تر خلی گی ون سائیڈ پرنٹ کی صحیح شو نو ما سو کوي وان سلايد انتخاب کو بل دا منظم پرنټ کول غواړي غیر منظم مثلا ما سو کدل ته وان سلايد وان سو وان سلايد مته واغسو یا مثلا بيخي مي دا نو واغسو فل پيج مي واغسو ها ګوره ما ورته ویل شي وکړه که چېرې زه کولیټ واخلم یو دوا درې سلو کدو کاپي مي ورته ویل یو پر پرنټ کوي بیا یو دوا درې سلو بل پر پرنټ کوي که چېرې کولیټ مي واغسي او که چېرې ان کولیټ مورتا واغسي وېس کوي اول سلايد دو سلايد او واسي یوتا تر کې یو تر دوی نه دوی نه واسي یوتا تر کې کړو واسي نو خبردار شي همیشه کولیټ یو نفر کار کلاس کې وېس ته لاټ سکول کار واسي بیا بلګا دې شي یو نفر ضرورت لري کار ولري بیړه بیړه واسي چې شي بیړه بیړه ها بیړه ورخطا یې کنه بلدار رنگ پرنټ کول غواړي کنه تور سپین ډرای سکل بلیک اینڈ وائٹ
Sabes quanto? Calor. Como dizem que está rua. Sabes quanto? Bal padu shahedar futa rental properties devi sabatavi.